افغانستان ته نړیوال ټولنې پر سیاسي او امنیتی ملاتړ د لندن کانفرنس ته ګډونوالو ټینګار. د پاکستان پر وړاندې د حکومت د پالیسۍ پر بدلون او سیمه ییزې ملګرتیا پر رامنځته کولو د شنونکو ټینګار. او فرانسه روسیې ته الوتکې وړوندکې بیړۍ نه ورکوي. دلو یو مهربان خدای په سپیشلی نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو ته سلام پوړاندې کول سره مو د دې سات خبرونو ته هرکلی کوم. نن جمعه ده 1339 هجری لمریز کال د لیندې 14 چې د 2014 زیږدیز کال د دسمبر له 15 نیټې سره برابر ده. تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې سات خبرونو ته. د هم بشپړ خبرونه. د لندن کانفرانس ګډون کوونکي د لوړپوړو حکومتي تشکیلاتو نه رامنځته کیدل او د افغانستان نامناسب امنیتي وضعیت د نوي حکومت پر وړاندې له جدي ننګونو څخه بولي. که څه هم د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د نوي حکومت د طرحو پر عملي کیدو هیله مند دی، خو ټینګار کوي چې دغه پروګرامونه به هغه وخت عملي شي چې نړیواله ټولنه د افغانستان له سیاسي بهیر څخه ملاتړ وکړي او د دغه هیواد د امنیت په تامین کې مرسته وکړي. بلور ته ولسمشر غنی د افغان ځواکونو پر وړتیا د ټینګار ترڅنګ هیله مند دی چې افغانستان به د بیا ځل لپاره د نړیوالې ټولنې جګړه ییز حضور ته اړتیا ونه لري. د افغانستان نوی حکومت د نړیوالې ټولنې د ژمنو په تړاو د لومړني نړیوال کانفرنس کوربتو وکړ. د لندن ناسته چې نوی حکومت ورڅخه د نویو مالي ژمنو د ترلاسه کولو لپاره ډیره تمه درلوده، په پای کې ګډونوالو په توکیو کې پر شویو مالي ژمنو بسنه وکړه او ټینګار یې وکړ چې د دغې ناستې موخه یوازې د نوي افغان حکومت د پروګرامونو اورېدل وو. ولسمشر غني د دغې ناستې ګډونوالو ته وویل چې افغانستان د یو ډاډمن راتلونکي پر لور ځي او تمه لري چې یو ځل بیا به افغانستان د نړیوالې ټولنې جګړه ییز حضور ته اړ نه شي. زموږ دوستان دې هیله مند وي او د افغانستان بدنیتی دې په یاد ولري چې تاریخ به تکرار نه شي. موږ په تیر بریالي شوي یو او له داسې یو راتلونکي سره مخ یو چې د افغانانو یووالی به په کې د ډاډ وړ وي. د هیواد په اوږد تاریخ کې موږ یوازې تیرو 14 کلونو کې په خپل هیواد کې د بهرنیانو پوځي حضور ته اړتیا پیدا کړه. موږ هیله مند یو چې له دې وروسته به د بهرنیانو هیڅ ډول مستقیم جګړه ییز ملاتړ ته اړتیا ونه لرو. که څه هم افغان حکومت د لندن په ناسته کې د سرپرست وزیرانو په حضور سره ګډون وکړ او د حکومتي څوکیو د ویش پر سر د ترینګلتیا له امله هغه څه چې د ښې ادارې لپاره له نړۍ سره ژمنه کړې ونه توانې چې د لندن تر کانفرنس یې عملي کړي، خو د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د ښې ادارې د رامنځته کولو لپاره د نوي حکومت پروګرامونه هیله من کوونکي بولي. ډاډمن یم کومې پالیسۍ چې د ولسمشر غنی او اجرایه رئیس عبدالله لخوا طرحه شوي دی او ټیکاو لرونکي او سوله ییز افغانستان د رامنځته کیدو لامل به شي، نو دا د بدلون لپاره یوه ځانګړې شیبه ده. دا د بدلون یوه شیبه ده چې د هغې لپاره زیات فرصتونه شته. موږ دې او داسې افغانستان رامنځته کولو ته ژمن یو چې د بیا ځل لپاره د ترهګرۍ پر پټنځای بدل نه شي او دا کار یوازې د سیاسي پروسې د پیاوړتیا او امنیت د تامین له لارې شونی دی. د لندن په ناسته کې ولیدل شول چې د نوي حکومت کړنې او له هغه سره د همکارۍ لپاره د نړیوالې ټولنې ژمنې یوازې د هیلې په توګه مطرح دي او د دریو ننګونو لپاره چې ډیوډ کامیرون په وینا افغانستان ګواکي لا هم نوی پروګرام په عمل کې نه دی ثابت شوی او د لندن په کانفرنس کې هم عملی لار ونه لټول شوه. زه باور لرم چې دا د افغانستان لپاره یو ستر فرصت دی او فکر کوم چې د دغو فرصتونو پر وړاندې درې ننګونې شته دي چې باید یو هوسا راتلونکي ته د افغانانو د رسیدو په موخه لرې شي. لومړی د امنیت تامین، دویم د حساب ورکوونکو بنسټونو رامنځته کول او پیاوړتیا، او دریم د یوې پراخې ټولنې رامنځته کول. زموږ پیغام افغانانو ته روښانه دی، موږ د دې سفر په هر ګام کې له تاسو سره یو. We will be with you every step of the way. د نوی حکومت لوري د حساب ورکونکو ادارې درمنځ تکول لپاره د نړیوالې ټولنې زیات ټینګار په داسې حال کې دی
چې ولسمشر غنی یو ځل بیا د لندن په کانفرانس کې ټینګار وکړ چې دی او عبدالله عبدالله به تر دوو یا څلورو اونیو پورې نوي کابینه رامنځته کړي. واشنگتن په افغانستان کې د یو بل کال لپاره خپل جګړیز ماموریت تمدیدوي او په موخه د افغان ولسمشر د تایید غوښتونکی دی. د افغانستان لپاره د امریکا نوی ګمارل کیدونکی سفیر د امریکا مشرانو جرګې ته ویلي چې ولسمشر اوباما به دغه وړاندیز د راتلونکي کال په جنوري میاشت کې واشنگتن ته د ولسمشر اشرف غنی د سفر پر مهال وکړي. د چارو کارپوهان دغه اقدام د امنیت شورا پریکړې او امنیتي تړون خلاف اقدام بولي او وایي دغه هڅې دا ښیي چې واشنگتن کابل ته د سیاسي اړخ پر ځای یوازې له پوځي لیدلوري ګوري. د روان کال د ډسمبر میاشتې 13مه د بهرنیو پوځیانو د جګړیز ماموریت وروستۍ ورځ ده. خو داسې ویل کېږي چې واشنگتن له افغان حکومت نه د خپل جګړیز ماموریت د غځولو تمه لري. د افغانستان لپاره د امریکا نوی ګمارل کیدونکی سفیر د امریکا مشرانو جرګې ته ویلي چې ولسمشر اوباما به راتلونکي میاشت واشنگتن ته د ولسمشر اشرف غنی د سفر پر مهال هغه ته وړاندیز وکړي چې په افغانستان کې د یو بل کال لپاره د امریکایي ځواکونو له جګړیز ماموریت سره توافق وکړي. دلته امریکایان ممکن جګړې ته ډېره اړتیا لري چې په سیمه کې ځان د نظامي پلوه او د سیاسي پلوه ځان مسلط کړي، ولې موږ افغانان بیا سولې او ثبات ته اړتیا لرو. او بنا دلته زه فکر کوم چې دې ترمنځ تعادل باید راشي، ځکه که چیرې کې موږ داسې وي چې موږ یوازې د خپل ځان ګټې غواړو هم نه ممکنه خبره ده، ولې امریکایان هم باید دې ته پام کوي چې افغانان هم خپلې ملي ګټې لري او هر څه چې اړتیا لري هغه سوله ده او ثبات دی. نو د دې ترمنځ تعادل باید راشي. مال فشار بالای حامیان مخالفان دولت افغانستان صورت نمیگیره. تا زمانی این فشار صورت نمیگیره که منافع آمریکا متمرکز بر سلطه بر این منطقه باشه. از این نظر است که نه تنها ابعاد نظامی نمیتونه به افغانستان کمک بکنه، که حتی روندهای سیاسی هم اگر شفاف و صادقانه نباشه نمیتونه به صلح و ثبات در افغانستان کمک کنه. په افغانستان کې د یو بل کال لپاره د امریکا د جګړیز ماموریت غځولو لپاره په داسې حال کې هڅې کیږي چې ناټو غړو هیوادونو د راتلونکي کار پر لومړۍ ورځ د روزنیز ماموریت پر پیل هوکړه کړې. افغان ولسمشر راتلونکي میاشت په داسې حال کې واشنگتن ته سفر کوي چې په لندن کې د افغانستان، پاکستان او برېټانیا ترمنځ درې اړخیزه غونډه ترسره شوه. د چارو کارپوهان که څه هم تېرې درې اړخیزې ناستې ناکامه بولي، وایي چې دا ځل باید پر دغې ناستې بیا کتنه وشي او له ښکېلو هیوادونو اجرایي ضمانت واخیستل شي. پاکستان باید دې ته مجبور شي او د افغانستان د لورې د یو نړیوال فشار په اساس، د سیمه ییزو همکاریو د جلبولو په اساس پاکستان باندې فشار وړي تر څو د خپل دغه سیاست سره چې د افغانستان په بطن کې لوبي یا د افغانستان په اړه چې کوم جګړه ییز ماموریت لري دې ته باید وادار شي تر څو د یو سوله ییز لارې څخه حل استفاده وکړي. نو داسې غونډو ترسره کول پرله پسې چې نتیجه نه لري، نو د سره پېکتنه باید وشي او اجرایي ضمانت ډېر مهم دی. کار ډیپلوماسي افغانستان است که باید با درایت و بصیرت سیاسی با پشتوانه افکار عمومی داخل افغانستان با این کشورها وارد مذاکره شود، با اجندای مشخص، استراتژی مشخص بتونه قناعت از اینا را فراهم کنه یا منافع مشترک به وجود بیاره تا ای که اونا از نگاه های خاص خود، نگاه های مداخله خود در امور افغانستان دست بردارن. واشنگتن له 2014 کال وروسته خپل جګړیز ماموریت د غځولو لپاره د افغان حکومت سره په داسې حال کې چنې وهل پیلوي چې تر دې مخکې ولسمشر اوباما په پټه په افغانستان کې د طالبانو پر ضد د جګړې د دوام لپاره یو طرز العمل لاسلیک کړی دی. بل لور ته افغان وګړي له لندن څخه د حکومتي چارواکو له راستنېدنې وروسته د بهرنیانو له لورې د شوو ژمنو عملي کیدل غواړي. د چارو شنونکي او د ملي شورا یو شمېر غړي د لندن کنفرانس د افغانستان لپاره یو ښه فرصت بولي او وایي د هیواد روانو شرایطو ته په پام سره باید ولسمشر او اجرایي رئیس یوازې پر ژمنو بسنه ونه کړي. شنونکي ټینګار کوي چې اشرف غنی او عبدالله نړیوالو او افغان وګړو سره زیاتې ژمنې کړي او حکومت باید د بهرنیانو او افغان وګړو د باور ترلاسه کولو لپاره په ژمنو عمل وکړي. د هیواد ولسمشر اشرف غنی او اجرایي رئیس عبدالله عبدالله د نوي حکومت له تشکیل وروسته د خلکو د هیلو پوره کولو په هدف د بهرنیو هیوادونو د باور ترلاسه کولو لپاره نوې ژمنې وکړې. دغه ژمنې نه یوازې په کور دننه بلکې د حکومت له جوړېدو وروسته په هر بهرني کنفرانس په ځانګړي ډول د لندن کنفرانس کې مطرح وې. د اداري او مالی فساد پر ضد مبارزه، د سولې او ثبات ټینګښت، ښه حکومتوالي او د قانون پلي کول مهمې ژمنې بلل کېږي.
سیاسیون ما، مدیران ارشد سیاسی باید اینها هم گامهای عملی، گامهای استوار در قسمت مبارزه با فقر، در قسمت مبارزه با فساد اداری، در قسمت از این که چیگونه بتانن اینا امنیت را در افغانستان تامین بکنن تا این فرصت شوه بر سرمایه گذاری های هرچی بیشتر در افغانستان، این بسیار مهم تلقی میشه. اما من فکر میکنم خواست مردم هم از رهبرا و هم از کشورهای کمک کننده ای است که تغییر عملی در زندگی مردم افغانستان به وجود بیاید. د لندن په کانفرنس کې امریکا اعلان وکړ چې د 2015 کال وروسته بل افغانستان سره په همدې ډول مرستو ته دوام ورکوي او دا ډول چین او قزاقستان هیوادونو له افغانستان سره د نوو مرستو ژمنه وکړي. د دې په مقابل کې حکومت غوښتنه کړې چې د نوو طرحو د عملي کولو په لاره کې بهرنیان یوازې پرې نږدي او د اقتصادي ودې په برخه کې لاسنیوی وکړي. د ولسي جرګې غړي وایي افغان چارواکي له لندن څخه تر راستنېدو وروسته باید جر تجربه د ژمنو عملی کولو په برخه کې کوټلی ګامونه پورته کړی. کنفرانس لندن یک کنفرانس موفق بود است به نظر ما و دستاوردهایی که لازم بود توسط هیئت افغانستان به دست آمد. باید اینا تعهدات هم به جامعه جهانی دادین و هم بر ملت افغانستان یک به یک را باید عملی بکنن. در قدم اول باید کابینه افغانستان هم معرفی بکنن. باید گام های بسیار بلنده برای عملی شدن این تعهدات از طرف هر دو جانب برداشته شود، نه ای که نشست ها شکل تیوریک و نظری را داشته باشه که در پشت میز ها به صورت سمبولیک و به صورت نمادین برگزار شود. د لندن په کانفرنس کې څه باندې اویا هیوادونه او نړیوالو بنسټونو د افغانستان د سیاسي او اقتصادي ټکاو په هدف ګډون کړی و او ولسمشر هم د دغه کانفرنس له ګډونوالو غوښتنه وکړه چې د خپلو ژمنو د عملي کولو په برخه کې له افغانستان سره ژمن پاتې شي. د پاکستان پر وړاندې د افغان حکومت د دریض له بدلېدو پرته له اسلام آباده د همکارۍ تمه بې ځایه ده. شنونکي وایي پاکستان لا هم د افغانستان په نامنۍ کې ستراتیژیکې ګټې لري او کابل باید د سیمې هیوادونو تر څنګ د لویدیځ او امریکا له نفوذه په ګټې اخیستنې پر پاکستان سیاسي فشار راوړي. شنونکي د کورنیو چارو او په پاکستان کې د پخواني افغان ډیپلومات څرګندونو ته په اشارې سره وایي چې لوړ پوړو افغان چارواکو او ډیپلوماتانو له پاکستان سره د مخامخ خبرو اترو ماته منلې او له همدې امله د حکومت د پالیسۍ د بدلون غوښتنه کوي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د کورنیو چارو پخواني وزیر د اسلام آباد پر وړاندې د کابل پر سیاست نیوکه وکړه او ویل چې افغانستان باید له دې وروسته د اسلام آباد پر وړاندې بدیل لارې ولټوي. که څه هم پاکستان ته د ولسمشر غنی لومړی سفر په افغانستان کې د سولې او سیاسي ټکاو په برخه کې هیله زیاتې کړې وې، خو د دغه سفر د پایلو په هکله د حکومت چوپتیا د خلکو ترمنځ یو ځل بیا پوښتنې او اندېښنې راپورته کړې دي. خو محمد عمر داودزی لومړنی پخوانی افغان چارواکی او ډیپلوماټ چې د پاکستان پر وړاندې د کابل پر سیاست جدي نیوکه کوي او وایي چې په نږدې راتلونکي کې له پاکستان څخه د همکارۍ تمه بې ځایه ده. که څه هم د سیاسي چارو شنونکي د دغه لوړ پوړي چارواکي څرګندونې خورا ناوخته بولي، خو وایي تر هغو چې پر پاکستان سیمه ییز او نړیوال فشارونه زیات نه شي پاکستان له خپله دریځه نه اوړي. د بین المللي دوستانو په وسیله په پاکستان باندې فشار راوستل شي چې پاکستان د تروریزم نه لاس واخلي، هغه افراطي ډلې چې په پاکستان کې دي هغه دې وځپي او بیا د افغانستان سره د صلح خبرې نتیجه ورکړي. هغه لاره چې یو ورته ازمایل شوې وه او د بولسمشر په 14 کاله په هغې لار باندې په اصطلاح باندې قدم کېښودو، د هغې لارې تر څنګ په اصطلاح نور بدیلې باید هم ولټول شي. هغې ته تاسې هم اشاره وکړله، ما مخکې هم ویلې چې سعودي عربستان ته د تګ او بالاخره چین ته تګ او د چین د هغه مناسبات چې په دې منطقه کې په اقتصادي لحاظ باندې د پاکستان سره دي او یا په دې منطقه کې دي، زه فکر کوم دغه ښې لارې دي چې کولی شي پاکستان باندې په یو ډول نه په یو ډول باندې فشار وارد کړي او د فشار په نتیجه کې پاکستان دغه خپلې جنګي تګلارې ته چې د افغانستان د خلکو په وړاندې باندې په صلاح به د خپله کړې وه دې کې بدلون راولي. د کارپوهانو په باور پاکستانی استخباراتي اداره پر افغان وسلوالو لا هم خپل نفوذ لري او شونه نه ده چې له دغه چارې په اسانۍ لاس په سر شي. د سیاسي چارو شنونکي وایي پاکستان د افغانستان په نام نوې کې لا هم خپلې موخې لټوي او اړتیا ده چې افغانستان له دې وروسته د دغه هیواد پر وړاندې خپل دریز له یو مخه بدل کړي. اول بنګه بازار قوي کړي ترڅو پورې
چې تاسو قوت کې نه یاسته تاسو طرف مقابل تاسو د ضعف نه استفاده کوي او هغوی به برلاسي. افغانستان دپاره دا پکار دی چې اول د فوځي لحاظ نه دوی حداقل دومره قوي شي چې پاکستان تر یو ډوله فشار لاندې راوستلی شي. دوی چې په مختلفو هیوادونو سره په پتنۍ مجالس کې دا موضوعات مطرح کړي او کني دا باید مطرح کړي ورسره تر څو وکول شي د هر لارې نه چې اوسي پاکستان دې ته وادار کړي چې د افغانستان سره نه تنه پاکستان دی ګوري بلکې نور هیوادونه هم په دې منطقه کې دلته شته دي چې د افغانستان په جګړه کې لاس لري او د افغانستان کې د سولې راوستلو لپاره هم ښه رول کېدای شي ولوبوي. د نړیوالو مرستو ضرورت سره چې نړیوال په دې کې مرسته وکړي. سره له دې چې د اسلام آباد پر وړاندې د کابل پر سیاست د عمر داود ځینې وکې پر ځای بل کېږي خو شننونکي د دغه پخواني لوړپوړي چارواکي څرګندونې ناوخته بولي او نوموړی هم په پاکستان کې د خپلې دندې پر مهال پر ناکامه ډیپلوماسۍ ګرم بولي. بلخوا د پاکستان پخوانی پوځي ولسمشر په سیمه کې د ترهګرۍ او القاعدې وده د امریکا د تیروتنو زیږنده بولي. پرویز مشرف وایي د شوروي اتحاد له ماتې وروسته د کابل پر وړاندې د واشنګټن بې پروایي او په تیرو دیارلسو کلونو کې په سیمه کې د ناټو او امریکا پوځي حضور د القاعدې او ترهګرو د ظهور لامل شو. مشرف وایي په افغانستان کې د شوروي له ماتې وروسته د سیاسي خلا ترڅنګ د قومي متوازن حکومت نه موجودیت طالبان یو ځل بیا پیاوړي کړل. له اسلام آباد نه وروسته ریاض او دوه دوه نور هیوادونه وه چې په افغانستان کې د طالبانو د هغه وخت رژیم په رسمیت وپېژنده خو له دغه ملاتړه د 44 کلونو په تېرېدو سره پاکستان ستره تېروتنه بولي. د پاکستان د پوځ پخوانی مشر پرویز مشرف د پاکستاني ځوانانو پارلمان ته د خبرو پر مهال وویل چې پاکستان په افغانستان کې د طالبانو رژیم په رسمیت پېژندلو سره تېروتنه کړې او پر لویدیځ او امریکا تور پورې کوي چې په سیمه کې القاعده زیږولې. پرویز مشرف وایي چې په افغانستان کې د شوروي اتحاد له ماتې وروسته د افغانستان پر وړاندې د امریکا بې پروایي په سیمه کې د القاعدې او ترهګرۍ د ظهور لامل شو. پہلا بلندر یہ تھا کہ چھوڑ کر جانا. لومړی تیروتنه د 15,000 په شاوخوا کې د افغان مجاهدینو بې سرنوشت پاتې کېدل وو چې د شوروي اتحاد پر ضد جنګېدلی وو چې وروسته بیا پاکستان ته واوښتل او د القاعدې د ظهور لامل شول. دویمه تیروتنه د لویدیځ لخوا د طالبانو د رژیم په رسمیت پیژندلو ردول وو او درېمه تیروتنه دا وه چې په افغانستان کې د ناټو او امریکایي نظامي حضور وسلوال جنګیالي غرنیزو ساحو ته ټیل وهل. پرویز مشرف د پاکستان د پخواني دریځونو خلاف وایي چې طالبان په افغانستان کې د شوروي اتحاد ماتې وروسته له رامنځته شوي وضعیت په پایله کې په خپله جوړ شوي دي. مشرف وایي چې د شوروي اتحاد له پاشل کېدو وروسته په افغانستان کې سیاسي خلا سربیره د قومي متوازن حکومت نه موجودیت د طالبانو د بیا ځل پیوړي کېدو لامل شو. افغانستان مې بیا کیوم کریټ هو گیا. په افغانستان کې د شوروي له ماتې وروسته هلته پراخه خلا رامنځته شوه چې په پایله کې دې ته اړتیا وه چې د جګړیزې پالیسۍ د تعقیب پر ځای سیاسي هغه پر مخ لاړه شي او یو قومي متوازن حکومت رامنځته شوی وای. خو دغه کار په واقعیت بدل نه شو او وسلوال طالبان له 2003 کال راهیسې پیاوړي شول. د طالبانو د ظهور په تړاو د مشرف نوې څرګندونې په داسې حال کې دي چې پخوانی پاکستانی چارواکو د دغه ډلې پر رامنځته کېدو کې د اسلام آباد رول منلی او پاکستان لومړی هیواد و چې په 1996 کال کې په افغانستان کې د طالبانو حکومت په رسمیت وپېژنده. بهرنی خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له کابل نیوز سره اوسئ. بیا هم خراغلاس. فرانسه روسیې ته الوتکې وړوندکې بیړۍ نه ورکوي. د فرانسې د دفاع وزیر چې په یو تلویزیوني شبکه کې خبرې کولې ټینګار یې وکړ چې احتمالا الوتکه وړوندکې بیړۍ چې تړون یې په 2018 کال کې د پاریس او مسکو ترمنځ لاسلیک شوی روسیې ته ورنه کړي. فرانسه وایي دغه کار د مسکو له لوري له اوربند څخه د سرغړونې په غبرګون کې ترسره کیږي. د یادونې ده چې دغه بیړۍ 1,200,000,000 یورو ارزښت لري.
د فرانسې د دفاع وزیر وایي چې هیواد احتمالا د دغه هیواد د جوړې شوې الوتکې وړونکې بیړۍ روسیې ته ورنه کړي. دا په داسې حال کې ده چې د روسیې او لویدیځ ترمنځ د اړیکو له خرابېدو وروسته د فرانسې ولسمشر فرانسوا اولاند روسیې ته د دغو بیړیو سپارل ځنډولي دي. د فرانسې د دفاع وزیر ژان ایولو دریان چې په یوه ټلویزیوني شبکه کې خبرې کولې زیاته کړه چې احتمالا فرانسه دغه بیړۍ هېڅکله مسکو ته ورنه کړي. Il faut que vraiment les Russes se rendent compte de cette situation. Shunida mug hez kala mestral belay Russie ta war nakdu aw Rusan bayad da sharayto ta pamlar na wakdi aw po sanay sharayto ke bay sparal amali banaw na lari. تر دې وړاندې فرانسې روسیې ته د دغو بیړیو سپارل اوربان ته د مسکو پر ژمنتیا پورې اړوند بللي او د فرانسې ولسمشر ویلي چې تر اوسه د مسکو لخوا دغه شرایط نه دي برابر شوي. پر روسیې د مسترال بیړیو پلورل چې په 2018 کال کې یې تړون لاسلیک شوی و شاوخوا 1,200,000,000 ډالر ارزښت لري او دغه بیړۍ د چورلکو او ټانګونو د لیږد وړتیا لري. بلور ته روسیه د اوکراین سرحد ته نږدې پوځي تمرینونه تر سره کړل چې په دغو تمرینونو کې روسی جیټ او بم غورځوونکو الوتکو ګډون وکړ. د جمعې په ورځ په کشمیر کې د هند امنیتي ځواکونو پر یوې پوستې د وسلوالو اورپکو په برید کې د دغه هیواد د پوځ 10 تنه سرتیري ووژل شول. دا د همالیا په سیمه کې چې پاکستان یې په یوه برخه خاوره خپله بولي په تېر یو کال کې د هندي سرتیرو پر وړاندې تر ټولو خونړۍ پیښه ده چې د هندي پوځي چارواکو په وینا یو شمېر بریدګرو چې پر راکټونو او لاسي بمونو سمبال و د هندي پوځیانو پر یوه پوسته برید وکړ او 10 تنه هندي سرتیري پکې ووژل شول. د هند دفاع وزیر د دغې پیښې د غندلو تر څنګ وایي چې دا کار د هند د وروستیو پوځي پرمختګونو په غبرګون کې ترسره شوی دی. تر دې وړاندې هم د هند او پاکستان ترمنځ د کشمیر سیمه د هندي او پاکستاني سرحدي ځواکونو ترمنځ د جګړو شاهده وه. وروستی خبر هغه ده چې سلګونه کسانو په واشنگټن کې د هغه سپین پوستي پولیس د برات ورکولو له امله د محکمې د حکم پر اعتراض لاریون وکړ چې یو تور پوستی ځوان یې وژلی و. دغه لاریون کوونکي د محکمې د یوې ودانۍ مخې ته راټول شول او د محکمې د حکم پر ضد یې شعارونه ورکول. دغه لاریونونه یوه ورځ مخکې د لومړي ځل لپاره په نیویارک کې له هغې وروسته ترسره شول چې یوې محکمې پریکړه وکړه چې نشي کولی پولیس رسمن تورن کړي. د یو سپین پوستي پولیس له خوا د یو تور پوستي ځوان د وژل کېدو په غبرګون کې د امریکا په ډیرو ښارونو کې سلګونه تنو په لاریونونو لاس پورې کړ چې په ډیرو ځایونو کې دغه لاریونونه له تاوتریخوالي سره هم مل و او لاریون کوونکو د پولیسو دغه کار نژادي تبعیض وباله. درنو لیدونکو له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بخون کې راپسپارم.